خدای راستی چی پا عذابیم خدای راستی چی پا عذابیم محبتا سخ خرابیم او د وفای و افسانیم د وفای و افسانیم زه وزان لروخ کتابیم او ماهر صاحب یو دو شیرونه د نور هم یې رومانی شیرونه دي چې لکه ماشوم چې د بلا نه ایریږي لکه ماشوم چې د بلا نه ایریږي داسې د ښکلي د وفا نه ایریږي او چرته کې یو میخواله هم رانغلو چرته کې یو میخواله هم رانغلو بیخی د ښکلي به زمانه ایریږي مهربانی او ماهر صاحب یو غزل ویمه چې که حاجی دی که رهبر د ټول جومات دی که حاجی دی که رهبر د ټول جومات دی خو د دې سړي په څنګ کې مې زړه مات دی او بل شعر دی چې د وجود کاریګري خدای ګوهد دی د وجود کاریګري خدای ګوهد دی خو د مینې په کې لویه ربقات دی او بل شعر دی چې غریب د انقلاب په لاره درومي چې غریب د انقلاب په لاره درومي جو چیړلی ورله هر سړي اوقات دی او ساهوکار د سرمایې په غوسېدو کې ساهوکار د سرمایې په غوسېدو کې چې دا ولې هر سړی دومره محتاط دی او اخیری شعر دی ماهر صاحب چې ای رازا د لور سټک ټرالۍ خاونده ای رازا د لور سټک ټرالۍ خاونده عقاب کړی د لیونی تحریک آغاز دی ای رازا د لور سټک ټرالۍ خاونده عقاب کړی د لیونی تحریک آغاز دی هر غریب له ژوند سزا ده هر غریب له ژوند سزا ده د کارل مارکس په سر اختیار ده او په غریب را تنگ شوی په غریب را تنگ شوی لا محدود ده دنیا ده او بل شعر ده پکې چې د هغه احساس په زړه کې د هغه احساس په زړه کې خو زما احساس خندا ده او په جومپلۍ کې یو سړی دی په جومپلۍ کې یو سړی دی ژوند یې ټول جړه جړه ده او بنگلوال پکې پچروت کې بنگلوال پکې پچروت کې او عقاب لره سزا ده وا بنگلوال پکې پچروت کې او عقاب لره سزا ده وا عقاب سره وانی وا مننه خشه بل ماهر صاحب یو شعر نور هم دیدار کوي چې خصوصا تاسو ته ډالې چې اورم چې خانجی پکې خوشحال نه اورم کمال نه آها اورم چې خانجی پکې خوشحال دی کمال دی خو هر یو زندستری له زوال دی کمال دی اورم چې خانجی پکې خوشحال دی کمال دی خو هر یو زندستری له زوال دی کمال دی او بل شعر دی ماهر چې دا قسمت دی که زمونږ را جوړ شوی نظام دا قسمت دی که زمونږ را جوړ شوی نظام د چا عزت پرده کې د چا غا پامال دی کمال دی واو قاتل واو مهرباني ډیر ښه شعر مننه